خان می نامه دی او د ډیش تو کال نو بدل روزگار کو نا ماشومان له پښتو مطلب شو کوم یو کور کرا د مو لږه به میرا واغه دې نه به کله به مته او جوړ کو کله به مته دغه جوړ کړ بس دا وخت نه بس لکه روزگار خلک خوخه جی او خلک راضی بنگلو والا هم راضی وړي او بل ډیکوریشن دکانونو والا هم راضی وړي بس روزگار ډیمانډ یې رو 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 زیاتیږي ځکه چې دا کار زما اوس خلکو ته رو رو ښکاره کیږي د دې میډیا په زور او مطلب ستاسو د اخبار په زور نو اوس ډېر ښه شو دا چې کورنۍ کسب دی او زما ماشومان هم دغه کار کوي وه او سبق سره دا کار ښه دی بس دغه دولسم او څوارلسم یې کړي هم دغسې بې روزګاره ګرځي هغې نه خو دا ښه دی چې خپل کار روزګار کوي او دغه ثقافتي شیزونه دي دغه بابا دی اوس مطلب شاته بوج راچولې دی لرګي دي ورسره او دغه یوه کوي داسې دا رپورټر دی دغه ټارزن دی دغه دا ایډیاګانې مطلب دا دوه درې چې دي دا د کارټون نه ما اخېستل.